ولا کار اسنګ خپه خپه یا مکمل من دماغ کار نه کی نسوار 20 روپے پونه دا او نسوار نشته بغیر د نسوار بل خبر او نه کی نسوار مډر زیات ضرورت پکا دی نسوار ډیر مړه کم نه یو کال چوس را کنا ته مونږه بیٹو کنه د لایکا چې مونږه مکمل اکاؤنٹ واړه اکاؤنٹ ها ولا کنا ولا کنا نسوار دلی ما زندگی دا ولا یلکه به وقفه انسان ته پر سړک باندې لاستې کنا دا ولی مړ یار د املا لګر سیدا کوما ظالم کو د پاسره باندې ټرک راغی چقنی پخنی کړی بی د تا ګور ټرک وختي زما را پاسه جاس تیر شو غی ماته سو نه وینو یاره نه کنن سړې نه زیاته یخنی نه دا نه کا څه سوچو نو کې لاړی یاره سوچ دا کوم وین سنس دا نن وی وی دا دنیا ګول نه او ته وینګی نه کا وینګی نو کې دې شی مون چرته مری ترا غلیو کب کیری ولم کا غسکی غسکی می والی یا سیدے ما بالکل گپ سر نہ لگی دا پا گپ کی والا ایو ما لکان بس پیار وی آئی لو یو د جن کو مزکلینا مرگرو چنن ز سهم یم صرف او صرف زما د دې مرګری یاسین د وجه کینی زما به هم په کلی کې ډیر عزت وې کمونه ہوتا ہے بولے تو ہر ایک فرینڈ کمونه ہوتا ہے